أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم يا زل بياتا وسر فيصل برادر كاميدي والي موجود دي پا دیزو کی ٹھیک دا نن مونږ دیزو تراغلو سپیشل د فقیر گل د زوی کویدن د فقیر گل پرون شی وا خونه نیم ته دعوت را کړی د روټه پروگرام دی نن به مونږ تاسو ته خو چې چرک په کومه طریقه سیخ کې په هی او د دې ست طریقه دا نو ګرانو کتونکو زیمه راځي مونږ سره مزیدار موسم دی او فخر گل د دې کویدن دا عمران خان دا غزوی عباس خان دا تاریخ خان کرام خان چوٹ انصار او دا محمد او دا یان او دا مقدر خان چې تاسو په ډرامه کې دي مته مخور مخور دا ګرانو کتونکو زه بنه مخکې به تاسو ته مونږ خو چې په د ټیکو اصل طریقه سره فیصل برادر کامیډي وال به تاسو سره هشته پروګرامونه وروړي نوی وروړي زه بنه مقدر لور کا فرنس اتم والا وا بلا بکری دا والا ما یان دا یو راکی نو اتم والا دونی سو چی گیو نو شه عمران خان یو پوتیو کور گتی خوشی طارق خان تارو اباو